سمودا و وړاندې په افغانېستان کې د چین د سفارت پرانېستل او تیر ورځې بیا په چین کې د افغانېستان د سفیر معرفي کېدل یو د هغو رسمي تعاملاتو له جملې نه بلل کیږي په تیر دوه میاشتو کې تر سره شوې دي چې په خپل دغه تعاملاتو او نګديواله د رسميت په جنرال په برخه کې یو شین سرآغ دی او سدا چې د دې تعاملاتو وړیکو مثبت پایلې وبڅوي او څومره به وکول شي چې ترڅو دوه هیوادونه وړي کې نوري هم نږدې کړي پانا پا نن نه خبرونه کې همدا موضوع تر بحث لا نه نیسو سلامونه وخت مو په خیر زه بریالای ساحل متاسه بدلون خبرونه ګورې په خبرونه کې مې هم د باسل لپاره بلنه ورکړې قدرمنو مې ملمنو ته د حق او عدالت ګون مشر ډاکټر موین ګل سمکنه همدار از د سیاسي چارو شونون کې سمی الله احمد زای او د په هانتون استاد جواد اکبري تاسو درې وړو تېر زیات خره خلاص شویم سمکنه سې خبرونه ورملاته سپیل کړم پثیرو صباند دوو کلونو کې لچین سره د افغانان اړیکه او تیر ورځ د افغانان سفیر معرف کېدل په چین کې دغه پټوله تاسو څنګه ارسوئ مننه دلوي بخون کې مهربان الله په نام تاسو وړي قدر منو ملمنو او لدن کو او دردن کو تسلمونه وران دی کو وعليكم السلام دا چې بعد دوه نیو کلونو نه چې په اسلامي امارات په دویم ځل قدرت اور رسید نو وارلمها د چین هیات سفارت بلکې د نوره بل خصوصا د ایسي برجستا هیودونو کور ډیپلوماسي په پرا هجوم سره په کابل کې پاتشوه با. نو چنایان هم واړي چې وس نه تن حادثې مي بلکې د نړۍ په کچه د نړۍ د کنټرول پر سر باندې دی کو اوسراینی امریکای سره د یو متحدینو سره لاس وګریوند نو که چیرې موږ د 100 جی ڈی پی ته وګورو یو څه کم ده نو رې امریکای سره تور تر صدره دی هغه ته نو په هر ارڅا کې ډیر پرمختہ کړی دی اوس چې د افغانستان مسله دا ده دالته چین هم په ستراتیژیک لهځ دی افغانستان له لرینه یو څه اندې خمند ځکه د دالت امريكا دغه متحدینو شل کاله تیر کړی دي نو دا خپل یو ډیر اسراتي په د ټولنې کې ځان سره پرې کې دي نو هتا دي چین د ام بخناولم د امریکای افایني ولسمشر یان ډونالد ترامپ دا خبره کړې وچی ولې مودي بګرام اډ د لاس هوته ځکه مون د بګرام اډ ته تقریبا د 200 په فاصله لار لره وسه هم ویلې د چکچېری موږ زپ ټاکنو کې بریالای شو زموږ د اسلامي امارات د چرواکو سره د دغه اړي په اجاره یا په لاس ترول له کې به زو ور سره ګټ کار پېلکم نو دا چند ټول مسایل نصیب فکر کې نو دی هیللري او دای پالیسی ده د دې ګټ په دی کې د افغانستان اسلامي امارات سره دوی نګده پات شي ځکه زیات شمیر قرار د دون د تل لري بل خصوصا دی امې ساینا کو قرارداد چې غاډیر لوی قرارداد د ګوسي په نیفتي حبزو کې هم دې قراردادونه تر لاسه کړې دي او, او اسلامي هم راثم ډیر په ده سره کې دی چې د ځان لپاره د سیمه په کاچا او د نړۍ دی لوی زبکونو لو جملینه لکه چین نو روسیا او هند ایران اېده ای غوسره هم ډیر ځانې دي چې ځکه د امریکای سره خو په شکل د اشکال سره تړون لري د یو غوړي چې دا خوایره ونسین نو د دې تاړتیا د ځکه موږ د لپاره د چین او د اسلامي اماراته اړيکي ډېری مهمه دي درجه تاسو ما به تر ترګرز محمد حسین سپ تاسو تراځم آی تاسو له نظر چین به ورسته هیوادوی چې له اسلامي امارات سره رسمي تعاملات لري سفارتونه پرانستل شوی په دواره هیوادونو کې او کنه ورسته لدی به د سیمه هیوادونو هم د غا م وخت لري او راغخته بشي بسم الله الرحمن الرحیم تا تا درنو مل منو تا ټول اوریدونکو ته سلام علیکم غوري ټول مملکت تعاملات د خپلو غټو په اساس باندې کوي یعنی خپلو غټو ته په کټل سره نورو مملکو سره تعاملات وباندي مخکې شي هغه هیوادونه چې مون سره د تعاملاتو لپاره یا د جغرافیه او د ډیر مهم جغرافیایي حقوقي په یو قسم نه یو قسم په افغانستان کې تعاملات ته ځړخه کوي دوهم که تاسو ګوري پندړيواله کچبانۍ مون سره تعاملات یا رسمت پیژندنه مشروطه سوي غارب یا نړي مون ته شرطونه چې چي د دې شرطونو په پوره کولو سره به مون سره بیا تعامل کوي خو که تاسو وګورئ تر اوسه پوری امهغه شرطونه چې دوی ویلي یا د اسلامي امر د پچوکاټ کې ایست تغيير نه دراغلي خو چينایانو بیا هم تعامل وکړي ولی زکه چې چينایان دل تخپلې ګټي ویني او د خپلو ګټو په اساس باندې تعامل کوي حمدارنګ کې دی نور هوادون اندېخني کوم چې زموږ لو جغرا피 نه لري لکه د چینایانو حلسوی دی کې دی نور د سیمه هوادون یا د نور هوادون دغه اندېخني حلسی ممکن هغه هوادون هم د تل تعامل تر مخه کې لګې نږدې مونږ او تاسو هندستان یو چې په دې وختونو کې اسلامي اماراته کې د خپل سفارت وسپاري هغه سفارت بنسوي د افغانستان خبرو نورو سچوي له دوه ورځې کې بخلاصي هغه سفارت خلاصو خو اوس کې چینایانو تراسو ګوري چینایان په یا منطقین حازمان یو قدرت ده <متنع> او دوی هڅه کوي چې پنړیواله کچمان یو قدرت سي یعنی سیاسي مادلو ته تغییر ورکې نړي یو قطبینه دوه قطبې یا سو قطبې ته بوزي او دغه تعاملات چې په افغانستان سره کوي دا محدود تنا د افغانستان په لري نه دی دوی له عربي هوادونو سره خپل تعاملات ته پراختیا ورکړي او دوی پنړیواله کچمان دی د یو قطبې سره په تضاد یا مقابله کې كي کوشش کوي چې له سیمه له هوادونو سره یا له نورو هوادونو سره خپل روابط خپړي همدا رنګا چنایان په اقتصادي لحاظ باندې دوی په اقتصادي و دک ډیر قوی پرمختګ ک یعنی ډیر قوی پرمختګ روانده او د دغه پرمختګ لپاره دوی خامو موادو ته ډیر ضرورت لري دغه خامو مواد دوی د افغانستان لو جغرافیه په ښه شکل سره کولای شي چې تر لاسه کړی دریمه مسله غره کوشش کوي چې لچنایان سره په سیمه کې د تقابل لپاره هندستان تکیه کوي نو د هندستان سره د مبارزي لپاره ترسو هندستان د منځني اسیا انرژي تلار پیدا نه کړی ادي افغانستان د موقعیت جغرافيي موقعیت نه استفاده و نه کیږي د هندستان په پا بهرنۍ پالیسي کې جنوبي دی اسیا ډیره مهمه د چموږ د جنوبي اسیا په محدودۍ کې قرار لري او دوی کولی شي په اسانۍ د منځني اسیا هیوادونو تلار پیدا کیو لغوی انرژي نه استفاده وکړي سلهورمه مسله چینایانو ته په افغانستان کې د نظام نویت مهم نه ده ځکه دوی پر دې باندې پوهیږي چې دلته کمونیزم راغلی بل وخت تیر ک خو نتیجه ور نه کړ امریکایان راغله کوشش وکړه نتیجه ور نه کړ یوازینی حکومت چې دوی غواړي هغه دا چې دلته امن وي زکه د افغانستان صوبت پردوي باندې مستقیم تاثیر لري دوی پردي باندې پويږي چې پنړيواله کچماندي سيالي مون تکوليسي چې امریکان دي افغانستان جغرافي استعمال کوي د مون پرزيد باندې اوکاروي زکه چې مونګل چینای نو سره تقریبا 200 کیلومتره سرحد لري او له دغه سرحد نه نړی اغرب کوليسي چې دا حالت یعنی د دوی حالت د دوی امنیتی وضعیت وننګبي نو دلته د چينایان چی خپل ګټو ته په کتلو سره غواړي چې اسلامي امور سره تعامل وکاو دغه تعاملات ممکن نورم لاړ شي مخکې نورم مخکې لاړ شي او د سیمه هیوادونه چې دغه اندیښنې له افغانستان نه رافسی او خپل ګټي په افغانستان کې وي د ممکن نور هیوادونه هم دغه سی او عمل تر سره کوي جناب احمد الرحمن احمد زسبکتر تر هغه ژب جناب اکبري صاحب زبي هو لا مجاهد در سخنانش گفته از کی ګوزنیش سفیر افغانستان به ګونه رسمي یک گام جدید برای برسمیت شناختن امارت اسلامی است دید شما چیست در این بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند عدالت و آزادی با سلام و درود خدمت شما خدمت مهمانان شریک در بس خدمت همه مردم شریف و سربلند افغانستان جناب سهیل صاحب هر قدمی که در راستای سال ثبات امنیت سرتاسری برای افغانستان جنگ زده برداشته شود مردم افغانستان استقبال میکنه و تمام ملت افغانستان از جنگ خسته شده است بله خب تبادل سفرا در رابطه با یک عرف است و هر کشور خواست سفیر اعزام میکنه به یک کشور دیگه ولی اگر افغانستان نگاه داشته باشیم بدون شک که شرایط سیاسی افغانستان امروز نزد کشورهای منطقه و فرامنطقه چیزی دیگه است و هر کشور به نحوه تلاش میکنه که در وضعیت حادی افغانستان ببینه یک بار یک کشور میای نشستی برگزار میکنه در محوریت افغانستان یک روز یک کشور می صدا بلند میکنه که سفیر اعزام میکنه یا اینکه حداقل از لحاظ روابط دیپلماتیک یا روابط تجاری یک چراغ نیمه سبز نشان میده به خاطر اینکه چیو کشور خود باشه یا چی بزرگ باشه در این جای شکی نیست چین یکی از قدرت های بزرگ اقتصادی در سطح منطقه است و چینایا به دنبال امون منافع خودشان هستند و هر از که منافع چین در معرض خطر قرار میگیره او باز برای خود یک تعریف دیگه داره از نویت کشورهای یا روابطش با کشورهای مختلف با او اساس ما فکر میکنم که ای یک گام موثری است که امارات اسلامی داره با کشورها میخواد که روابط دیپلماتیک داشته باشه یا روابط تجاری داشته باشه با. یا سفیر معرفی کنه و این که در خصوص به رسمیت شناختن امارات اسلامی یک گام موثر باشه ولی چیزی که بسیار مهم است در این راستا است که منافع امارات اسلامی چگونه تمثیل میشه در کشور چین و آیا سفیر که از آدرس افغانستان به اونجا معرفی شده است چقدر صلاحیت برش میتن آیا صلاحیت امو وزیری که در زمان جمهوریت بود صلاحیت به مو شکل برش داده میشه یا ای که در حد یک روابط حقوقی مدنی به شکل یک کنسولی داده میشه این چیزی است که تانوز در ابهام است مشخصا معلوم نشده است که چقدر صلاحیت به آقای با. آ... اسمشان فراموشم شد که حالا به سفیر آقای کریمی آقای کریمی به او داده شده است و ما فکر می که هر قدر سباد داخل افغانستان باشه به با امان قدر کشورهای منطقه رفع نگرانی هایشان رفع میشه هر قدر به داخل افغانستان وضعیت اقتصادی بهبود پیدا کنه وضعیت بشری بهبود پیدا کنه به مو منوال کشورها نسبت به افغانستان تمایل مثبت نشان میتن بلخص کشورهای همسایه افغانستان کشورهای شرق مثلا چین جاپان و امان طور کشورهای آسیای مرکزی با او اساس ما فکر که ای یک یا گام یا یک روزنه ای است به خاطری که اکثر کشورهایی که امروز در تضاد یا در در مخالفت یا در مغایرت با سیاست امارت اسلامی هستند هر یکل یک گریگوشا و او کشورها میشه اونا تمایل پیدا میکنند بدون شک اوایل که امارت اسلامی به داخل افغانستان آمد سفارت چین به داخل افغانستان باز بود و در شرایط کنونی هم سفارت چین فعلا دربش باز است به داخل کابل و اینا قبلا هم روابط داشتن چند قبل هم شما شاهدش بودید نشستی در چین برگزار شد آقای مجاهد دعوت شد اونجا صحبتی داشتن و ما فکر میکنیم که امارات اسلامی باید تلاش بکنه که در هر کشوری که اگر سفیرش معرفی میشه یا نماینده آدرس افغانستان دعوت میشه حداقل رود در رود در روابط رود در رود در خصوص افغانستان صحبت داشته باشه که امروز افغانستان آماده تعامل است و شما کشورایی که افغانستان در انظار آمد چیز دیگه معرفی میکنید مثلا از لحاظ حقوق بشری یا از لحاظ تنشای های داخلی افغانستان یا بعضی چالش های دیگه افغانستان فعلا آماده است و فعلا هیچ اجندی به داخل افغانستان نیست هیچ جزایری قدرت فعلا به داخل افغانستان است افغانستان و مردم افغانستان آماده به است که حداقل یک صلح نسبی به داخل افغانستان مستحکم شود تا یک افغانستان بتونه هم در سطح, ام در, سطح ام در سطح در بود داخلی هم در سطح بین الملل حداقل امون پرسیج یا اعتماد به اعتبار از دست رفتی خود دوباره به دست بیاره با او اساس ما فکر میکنیم که امارات اسلامی باید تلاشش به با این باشه که درب تعامل باز کنه جناب سایل صاحب سا با سیاست تقابل ایج وقت کشورها نمیتونه که اونا جایگاه پیدا کنه با سیاست تقابل اگر میشد در 40 سال افغانستان امروز در جایگاه خیلی خوب قرار می گرفت. ولی بدلی از اینکه هر کشوری که به داخل افغانستان آمد یا هر قدرت های بزرگ منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای که به داخل افغانستان آمد پیوسته منافع محور حرکت کرد افراد و اشخاص یا مامورین توزیف شده ای را که به داخل افغانستان اینا بودن به عیس خوشخدمت یا به عیس مامور اونا فقط به دم دستگاه کشورها کار میکردن ولی یک آدم دلسوز یک آدمی که واقعا به خاطر آبادانی افغانستان به خاطر نجات مردم افغانستان به خاطر نجات کشوری که واقعا 40 سال بحران و ناامنی را تجربه کرده است نبود است که همشه یک کاری انجام بده ولی ما فکر میکنیم که فعلا شرایط برای امارت اسلامی کاملا اساس است توپ در میدان امارت اسلامی است امارت اسلامی کوشش کنه که با تمام دنیا نه تنها چین خب چین خب در گذشته یک رابطه نسبی با افغانستان داشت با سایر کشورهایی که امروز مخالف سیاست امارت اسلامی هستند با اینا حداقل یک تعامل مثبت یک تعامل مستقیم با پیش بگیرند که این سرنخ شود و سایر دنیا و دنیا آماده شود که امارت اسلامی را برسمی خیلی تشکر برمیگردم څومکره صاحب افغانستان سره د چین داړيکو دوه بو ده دی یو هم سیاسي یو اقتصادي ستاسو له نظر په خپل چین اوس په سیاسي برخه کې ډیر تمرکز به په سیاسي برخه کې یو کې اقتصادي مننه د چین د حرکتونو داسې معلومیږي چې دوی د سیاسي نه په غو باندې ډیر اقده لري په اقتصادي باندې ځکه دو دوی په دوی کې کمونیست بن لا تر سپوري واک پلاس کلری ولسی جمهوریت نو دوی غاړي چې دی اقتصاد لورې دوی خپل پناړی کې هغه خپل حژمونی فکر چور سره ده هغه تاکي کی، نو سیاسي مسایل خو دوی ډیر کم مخې ته بي زکه په سیمه په ناړی کې دوی ډیرو مسایلو باندې اوس په اوکرين کې جګړه وشو ډیرو سعودي غربيان ترمن دوی په کې ډیر کم عمل و خړو یعنی تا ما دا و چې دوی په هر لحاظ د روسیې او د اسره و دړي کې خو ل ديران پر شانس راو دي جنوبی کوریا پر شانس روانه درې دو همداسي اوس چې د اسرائيل او د پلاستین ترمنس کومه لاندې جګړه ده په دا کې هم دوی دمر دو ډیر سیاسي رول نه پکیه ده کوي اته زمینی نه پکیه ده کوي یوازې د ملګرو ملتونو په مؤسسه کې خپل لږ د د په خاطر چې دواړو طرفه اس صلح تروبلي دغه نه به غیر دوی څه نه کوي نو دوی په دپی پیږي چې په مخکې د یو سوسیالیستي یا اقتصادي نه ولکه د اوس چې دوی راخسته ده په هغه وخت کې هر څه په دولت پر وړاندې راغلل <تصفح> اوس دوی دولت تل ول ټیک سخلی او علاوه دې نه دوی خصوصي سکتورم را مست کړی ده نو دوی فکر کوي چې په تخنیکی لحاظ په مادي لحاظ په اقتصادي له دې د دوی کویشي سیاست خو خپل مخې ته درزي دا یو قانون دی پنړای کی نو زموږ فکر دوی به اوس په دې باندې ډېر تمرکز کوي چې اقتصادي بود کوي یو بل موضوع هم دا سمکرای سپ افغانستان اکثره د سیاسي رقابتونو خپار هم ګرځېدلای دا دوه یو د امریکا موضوع دولمه امریکا سره د چین موضوع چې دا دوه سره رقيبان دی ډېر کلک رقيبان دي ستاسو نظر په دې برخه کې کومه غې زدلولای شي نو وس خپل اړیکې د څلور هیودونه دیوبل په تقبل کې ولاړ دي په طرف ته انګلستان او امریکا دی بل طرف ته روس او چین دی نو را هیودونه خو دی په ملاتړ یا په مخالفت کې خپل رائے څرګندوي نو په دا سه حالاتو کې چین وس غواړي چې د نړي سرت ځان راوباسي نو دوی هم د احتیاط نه کړخلی او هم د تاکول نه کړخلی نو پدیسره اغزمن اغزمن تو به په افغانستان کې د حدنا زیات وی وی خو عادی mm -hmm. افغانستان خلک د چینو پاکستان سره د دوی د اړیکو ته پوکاتو ډیر د دي احتیاط نه کار اخلي او چینم په دې پیږي چې افغانان به دا سن دي کولای شي چې نو رهې ودونی بیا په لاس کې راتوونی سي او د دوی اغیز دلته کار کوي خوب بل طرف ته امریکا مونږ غورو چې د ټول دغه کې چینم پکې او غو دي دوه تړوند سره امزا کړی دی دغه تړون پر بنیاټ باندې امریکا هم یو ترتبه چین و پلاس کې ونسی اسلامي امارات بل ترتبه د امریکا او د متحدین ونسی چې ترسو د بلانس وسات او کدا بلانس ونسته لونو کې دیش چې به وړي رښتونه دی راځي رحمت رحمت سره سپليکیشن کې سمکني اشاره وکړه اوس دلته دا خبره هم شته ده کچری چین د افغانستان په وړاندې مو مثبت اقدام تر سره کوي نو خامخا البته د غربي نړۍ چې دغه اساسیتونه چې د غرب راپاره وی اوس اسلامي امارت څه پکار دی چې باید لکه څنګه چې تمکني صاحب ویل چې دغه انډول برقراره وساتي او هم غرب ته د قینات ورکړی شي چې اخو مړی کی خراب نشي او دی خو همړی کی زیان ونه وي ګوري کالج اسلامي امارت حاکم سوي دوی په کراتو دا ویلي چې مونږ پالیسی یو به تر به پالیسی دا منګ بهس ارخ کې ځانونه نیسو او موږ د ټولو هیوادونو سره واړو چې خې اړ کې ولرو د متقابل احترام یا د متقابل ګټو په اساس خو د رقابتونو موضوع بیا یو بیل با د کچیر واړو چې موږ په نړیواله کچه رقابتونو ته پاتکه کیږو هغه بیا موږ په داخله کې لزینو بحرانونو سره مخ یو تر سوچ په داخله او په سیمهیزه کې چې زيني بحرانونو د موږ حل وکړو موږ د نړیوال بحران چې 15 سل وختونو کې موږ په کې ګیرو د انس حل کولای چليغه جملېن درې کورنۍ دي چې یو د و حرام ده <متنقى> چمونګه تاسو کتلې دی په تیر کې دلته چې کوم کسان حاکم سوي دی یا دلتول وغوي په تذکرہ کې د افغان کليمه نه منند دغه مشکلات تر اوسه چې اسلامي امارت راغلی حل سوي خو ځینې کسان چې دغه کارونه تر سره کول وغوي اوس هم استخبارات کول سي چې موږ په زیاتماندي وکاري یعنی د باندې په هغه څه هو کې ګرځي لوی قدرتونه په لاس کې دی او لوی قدرتونه کول سي چې د افغانستان جغرافیه یو بل بحران ته بوځي دوهم مسله د مشروعیت بحران ده د مشروعیت بحران ډیر مهم ده ځکه چې په تیرو پینځساله کلونو کې چا چې غوښتي ځان قدرت او رسېب کو دا تایر سوالي چا چې غوښتي ځان قدرت او رسېبي جګړه کوي چا چې غوښتي ځان قدرت او رسې توګه اخیسته مو ته اساسي مسله دا ده چې د مشروعیت بحران حل کو درېم مسله د نفوذ بحران ده تاسې و ګوري دلته حکومتونه حاکم سوي ځینې توان دي چې په خارونو کې نفوذ وکړي خوب اطرافونو کې نفوذ نه د کړې چې اطراف خلک دی دوی په زید باندې راجیکسی او دوی ته کار سخت کړی خوب ځین حکومتونه راغلي چې اووي په اطرافونو کې نفوذ کوي په خارونو کې نفوذ نه دا کړی چې د خار خلک دی دوی په زید باندې راجیکسی او دوی ته حکومت ولي یا کار سخت کړی دغه درې کورونی بحرانونه چې دی مونږ لسیميزو بحرانونو سره مخ کړي یو سیمويزو بحران نه چې دوه بحران دي چې په نړیواله کنوانسیونونو په نړیواله سطح باندې په اسانی سره حل کېدلایسي خدا چې مونږ له کورونی بحرانونو سره مخ یو حقوقي یو خلاصی وی چې یو د اراضی بوهرانده او بل دی ابودي مديريت بوهرانده په 3500 کلونو کې له همسایګانو سره بون په دې دوه بوهرانونو کې کړیو دا چې په اساني مونږ کولی شو چې حالي کې خو دغه کورنی بوهران نه چې مونږ کوم لرو دا نه پرېدې چې دا مسایل حل کړي بیا دغه سیمويزو بوهرانونو مونږ ته نړیوال بوهران زیګولې چې نړیوال همدا یو بوهران ده چې تاسو ویل چې دی لوی قدرتونو دی جنگ میدان دی یعنی <تصفيصان> <applause> د دغه بوهرانونو چې کورني بوهران نه دي و سیمهیز بوهران نه دي کچيري مونږه حل کو مونږه نړیوال بوهران خلاصېدلایسو د نړیوال بوهران چې په 1500 کلونو کې په افغانستان کې روان ده دغه بوهران نور بوهران نو زیګبل چې د سياسي مخالفینو خبره وکړه چې په افغانستان کې اوس نور هوادونو کې چي دي دلته برت اسلامي مرابطه کسان بخیر دی یوي چې داوي خبره معنا نه لري اوس دلته هوادونو سره اړیکې مهمه ني له هوادونو سرهbait سره ولیا او سیاست مخته یوړل شي ترڅو له هوادونو سره لسمایځو هوادونو سره له نړی سره اډی کې ورګه وایي ګوري په دې خو ما مخ کې ویل چې دوی سیاست داده چې مونږ یو به تر په سیاست لرو لکوري هوالو نو سر چي دا یو خاص سیاست ده یعنی په کارم مسل... مسل... تل هندسه او پالیسی د دې په مقابل کې خودي حزب په سیاست باندې یا دې نه مونلو په سیاست باندې مسایل مسایل نه حل کیږي دغه چې تاسو ویل چې لوې قدرتونه دلته لاسوهنه کوي او د افغانستان جغرافي او بلې کشاله تکشکی تاسو نه دا اوسنۍ مسله نه ده چې اوس دا کار کېږي د 15 کلونو مسله ده دا اساسي حلواړی دا داسې مسله نه ده چې په 2 کلونو کې پیدا څه ویدہ نو کچيري اسلامي اماره د غواړي چې دغه مسله حل کینو به داخلي بحران نو بحرانو سیميز بحرانونه حل کړي بیاغه مسائل حل کیږي اوس په نړیواله کچه ماندی کوم مسائل چې مونږ مطرح کوو چې مونږ غواړو چې خلک سره وبیټو غوړو دا مونږ مخکي غواړو اساسي مشکل دا ده چې غوينه غواړي یعنی مونږ نه یو توانیدلي چې دغه غوي اندیکنی راپی کوی تاسو نه ني نه منځني اسيادل تمنياتي اندیکنه لري او په کراتو کراتو باندې وای پاکستان تاسو وینئ چې په کراتو باندې حسکه چې مونږ په نړیواله کچه د تر هغهرو زید د تر هغهرو مرکزی واد ماعرفي کی او هم په ملګرو مينتونو سازمان کوي هلی په نورو سازمانونو کوي او په کراتو کراتو دا خبره کوي چې د افغانستان جغرافیه په پرځای باندې کارول کیږي اسلامي امارات دوی د اندښنې بی‌ځای دي افغانستان اوس د هیڅ واده پرګوخ نه ده اغوی وادې پلمي جوړي هدف هم ده اصلي مسله همدا هغه چې غوی واقعنم چې پلمي جوړي او غړي چې مونږ پنړيواله کاچ باندې منځوي کی خو مونږ دغه بحرانيو کې ګیرو چې دا مسایل نه حل کولای مونږ دغه بحران حل کو ترسو دا مسایل حل شي ډېر زیات مننه کور ولن جناب اکبر صاحب ارزيوبي شما ازدید راهبردي چین در موارد مسایل داخلي افغانستان چیست چین یو مدا، مداخلهگر است و یا حسنه نیت تر جناب صالح اگر شما در 20 سال جمهوریت نگاه داشته باشین چین و روسیه دو قدرت نظامی اقتصادی پیوسته نظارگر بودن چون ایالات متحده آمریکا قوت‌های ناتو نا به داخل افغانستان بود نه چین مداخله داشت نسبت به افغانستان نه روسیه ولی هر دو سفارت داشتن و ها پروژه بسیار کلان اقتصادی داشتن در 20 سال چین منفیت های کلان اقتصادی از افغانستان برداشت و ما شاهدش بودیم ولی در خصوص مداخله یا تهدید اصلا اینا مور سکوت اختیار کرده بودند شرایط کنونی وقتی که امروز دستی آمریکا نسبت به افغانستان قطع شده است و اون زرقوبتی که آمریکا در 20 سال پسین داشت امروز در خبال افغانستان نداره مبارد. ولی چین و روسیه و بلخص کشورهای نزدیک به افغانستان اینا امروز میدان برشان هموار شده است و اینا تلاش میکنند که عدقل خود با امارات اسلامی نزدیک بسازن نزدیکی چین با کابل یا نزدیکی بیجینگ با چین خود از یک دژ محکم است در برابر ایالات متحده آمریکا ایالات متحده آمریکا امروز چرا مثلا هر کشور به عیسی یا میانجیگر بلخص قطر امروز باعث یک میانجی انتخاب کرده است و هر ازگاهی که آمریکا تصمیم در قبال افغانستان میگیره یا نشست شورای امنیت سازمان ملل یا ده کل سازمان ملل نشستی می داشته باشه مستقیم قطر میانجیگری میکنه و صحبت میکنه که دینی زمان نشستی است و چندی قبل هم نشستی در قطر بود به اولی ما فکر میکنم که چین یا پیوسته اقتصاد محور حرکت میکنن امروز هم شما میبینید که تایوان در برابر چین است ولی چین هیچ وقت واکنش نشان نداد است بدلی از که اگر چین مصروف به تایوان شود اقتصادش شکست میشه امروز یک کشور بزرگ اقتصادی است در سطح دنیا و امروز چرا ایالات متحده آمریکا اکثر با چین به خاطر اقتصادش احساس خطر میکنه که همه چیز امروز در اختیارش است از لحاظ نظامی هم امروز خوبترین نز... خوبترین به اصطلاح فوج امروز چینایی ها دارن با او اساس من فکر میکنم که چین آیا در خصوص افغانستان و در خصوص کشورایی که در همسایگی با او هستند چین کوشش میکنه که یک بستر یا یک سفره اقتصادی را پهن کنه وقتی که سفره اقتصادی پهن شد وقتی که روابط اقتصادی مستحکم شد طبعا روابط سیاسی خودش مستحکم میشه وقتی که مسئله بده بستان شد چرا امروز مثلا چین بسیار دلگرمانه به خاطر مسی عینه که لوگر امان طور آهن یاجگک بسیار تلاش داره که بعضی قراردادهایی که حتی در زمان جمهوریت بوده ناتکمیل بوده ولی چین تلاش میکنه که بیا پس دوباره قراردادها را سر بگیره و روابط اقتصادی خود به بسازه وقتی روابط اقتصادیش مستکم شد طبعا روابط سیاسیش خود به خود مستحکم میشه به او اساس من فکر میکنم که چین باز هم به با عنوان یک بازیگر منطقوی تلاش میکنه که دستی آمریکا را نسبت به افغانستان قطع کنه ولی مطمئن باشین که آمریکا هم فعلا دنبال یک سناریویی است که به گونه های مختلف چطور بتونه که حداقل یا یک کشور به اساس به اساس یک میانجیگر پیشنهاد کنه که رابط با ایالات متحده آمریکایی که ادقل یک پالیسی یک استراتژی دیگه در قبال امریکا افغانستان امریکا خب بدون تردید شما امروز سر و صدا را میبینید چرا مثلا آقای ترامپ گفت از زمانی که ما انتخابات 2024 آمریکا ما برنده شوم اولین قدم های این است که ما میدان هوایی بگرام دوباره مثلا در اختیار میمارت اسلامی قرار بده و خود همین نشان می که اینا پس دوباره میخوان که یک تختی خیس یا مثلا یک تردید بالقوه برای خرو قوای شما مشابه وجود دارد که در طول ات... اه... چیزی کم دو نیم سال خب America این اقدام را نکرده بعد از این چی تضمین وجود داره که واقعا امریکا میخواد که با افغانستان رابط نیک و خوب داشته باشه امریکا قطعا جناب سوال صاحب وقت نمیخواد که رابطه حسنه با افغانستان داشته باشه بله. اگر امریکا روابط حسنه با افغانستان می داشت حداقل در 20 سال نشان میداد شما دیدین که پس از خروج قدرت باری امریکا از افغانستان چی نشانه از امروز از امریکا مونده است ای کاش امریکا یک 20 یا 30 تا فابریکه به داخل افغانستان ایجاد میکرد که پس از مرگش یا پس از خروج از افغانستان حداقل امروز ملت افغانستان میگفت چیزی که یا آثار یا نشانه یا علایم که بله. از آمریکا مانده است امروز بجا است ولی حتی که در اختیارشان بود او را, او را تخریب کردن موترایی که در اختیارشان بود جاهایی که زندگی میکردن به خاطر از اینکه آمریکا هیچ وقت نمیخواد که یک ثبات دائمی به داخل افغانستان باشه وقتی که افغانستان ثبات اقتصادی سیاسی اینجا بود افغانستان با همسایه‌هاش میتونه که رابطه رابط خوب داشته باشه و با او کشورایی که امروز در مخالفت یا در مغایرت با سیاست آمریکا هستند این کشورها قوی و فربه میشن او طرف مثلا کشورهای جنوب غربی و او طرف هم کشورهای آسیایی و کشورهای خاور اینا در برابر در ایالات متحده آمریکا اینا به اصطلاح سیاستشون هم برجسته میشه قدرتشون هم برجسته میشه به او اساس آمریکا تلاش میکنه به که چطور بتونه در مسائل هادی افغانستان خود دخیل بدانه چون نظر به موافقتنامه که با امارات اسلامی اینا در دوحه امضا کردن یکی از بندهای موافقت نامه ای بود است که پس از خروج آمریکا از افغانستان آمریکا دیگه آماده نیست که امارات اسلامی را به رسمیت بشناسه ولی این می یک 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 موضوعی بسیار حاد است نزد آمریکا که آمریکا چطور بتونه که بار ملامتی ها را از شانه های خود کنار بگذاره اگر نه من فکر می کنم که آمریکا میتونست که یک حداقل یک چراغ سب چرا مثلا شما میدونید که افتوار یا یک مبار آمریکا پول روان میکنه به داخل افغانستان به گونه های مختلف توسط سازمان ها یا نهادهای مختلف یا 40 یا 50 یا 60 میلیون دلار به افغانستان روان میکنه ولی به خاطر از اینکه امروز آمریکا بسیار تلاش داره که در انظار بین بار ملامتی رو از شانه هاش کنار بگذار هم نزد دنیا ملامت نشه چیزی که شکر. امروز آمریکا برمانبرد. هم در داخل آمریکا ملامت شد هم در انظار کشورهای بین الملل امروز آمریکا واقعا یک یک یک, کلان در قبال مردم افغانستان انجام داده و ما فکر میکنیم که به این هم آمریکا نمیتونه که به افغانستان بتونه از دیپلماتیک داشته باشه ولی در او اگر یک کشور ها نزدیک شه افغانستان ممکن بوس یک راه های دیگه را به پیش بگیره کو شاید به خیر و صلاح مردم افغانستان نباشه خیلی تشکر بر میگردم <تصفح> سمکرای سی بوس یو د سیمایز هیوادون یو گاونډی هیوادون موجود اچ پغوی باندې باس کو اسلامی امارت دوی چې دا هیوادونه موږ سره تعاملات لري که مستقیم دوی نه ویلې خو غیر مستقیم ډول باندې اسلامی امارت هاته پر رسمت پيشندلې پور سرخی اړي کې وړو اوس موضوع له هغه د هغه هیواد در چې زبردواک ده هغه د امریکا موضوع ده ک امریکا نن اسلامی امارت پر رسمیت پیژنې نو سیمېي هوادونه گاونې هوادونه ټول حاضرېږي چي افغانستان سره تعامل تورې سيګ جوګجړې تورې سيګ او پر رسمیت پیژنې اوس تاسو ل نظر څړول پاليسي څړول یو سیاست اوس کول شي اسلامی امارت ولو بوي ترڅو دغه زبردواکه هواد درامات کړي اودټي اډکری تر څول اسلامي مراد سره جوړ جاړي تورسی تو په رسمي توګه شنو دې رسمي توپیږي ننني مساله خلا تر اوسه پوری مونته لری ښکاری زکه چې د امریکای متحده ایالاتو رئیس جمهور فیلې جو بایدن بله هتا د مطبوعات سره دا خبره شریکه کړې چې هر هغه هی وات چاپونستان اوسنۍ حکومت پر رسمي توپیږي مونږ په غو باندې بندیزونه بندی ولاغو بله وستهله د د ټول د امریکایانو چې د دوی وای مون هتا په دې باندې مکمل نه پیګو چې د دوی په تړون کې چې دی هغه تړون چې هغه امریکایی کې په واره کې د دوی کانګرس له خوا زلمای خلیلزاد دغه وخت د دیپاو د بهرنۍ چارو وزیران استیزا کړل حتی هغه ځکه شرایط داسې کې خو د خلیلزاد چې د تړلو دروازه تر شاه بو وی او ته د سند بو اغه تنور کولای کیږي د دوی کانګریسمینانو ته بل احرداي به د عبارت نه ورته وای نو د صنعت زما په فکر پا کې ډیر سمواد پکی وي امریکا هم دمر ساده ملک نه دی اوسه پوری امریکا په پو نړۍ کې اوول درجه هوا چی <تصف> <تصف> چی دی هغه په نړۍ کې ډیر زیات اثر لري چې چین تر هغه مرحله پورې نه رسیدلې نو امریکام لاسوب کي تړلې نه دی ورته ناشته کله چې دلته چینایان کوم رضې دوی خپلم د کاتریانو په واسطه سره اسلامي امارات صح په لوري کو ته پر اختيار کوي مو وزي حرکت کوي تر اوسه په امریکا په اوکرين او په اسرایلو کې په فلسطین کې مصروفه ده چې د غزې نارخلسي کې خام مخ په چین باندې فشار زیاته زیاته وی او ورسره بجوخته د هند تاکوي سره بو خخ د افغانستان تاکياب هم کوي زکه وزي خبره ده چې اسلامي امره ته انگلستان او دی امریکایی ملاتړ لتروسه په سب کنه سبوس ډی راړتیا د افغانستان آم، امریکا ته ډی راړتیا لري چې بای د ور سره تعامل شي او کنه امریکا هم په افغانستان ته په اړه د نووس د اوسنۍ حکومت شیدې د غاغو متوازن بیپاری اقتصادي محور پالیسی مختبيایي خله تر اوسه پوری موږ دلته هغه قانون چې نړیوال مطمئین کې موږ نه لرو لکه اساسی قانون یا فرزن کورنۍ پالیسی چې د اساسی قانون پرونه کې بيدراماست شي چې د غیبیځګنده بهرنۍ پالیسی موږ سپوري نه لرو د یو اتحاد هیودونم د امده غنا یو څکرکلري چې موږ دا سینا چې بتزای لاړو اوس خبره ده ممکن امریکا او د یو متحدین په سیمه کې یو اتحاد جيو پليټیک تغیرات رامنځته کړي چې ترسو وکه ولې شي چې د روس د چین د مهربلو د لپاره په هر لحاظ ک په نځمې لحاظ به په اقتصادي لحاظ به او ک په موثلاتیر لحاظ به <صف> امریکا او دغه متحدین نه غوړي انګلستان او فرانسو د ب جرمني <صف> چې ترڅو د روس او چین تودو بوته لار پیدا کړي یو تداد و چې د تودو بو کې منسول نه نا کړی د تودو بو کې څه په خه د دې د هېوادونو رپریګېږي التاي و ډيره مهمه مساله دا د تر اوسه پورې امریکا د خلیج په تیلو باندې ټکی لري د کچيري دوی دغه تر اوږدي د خپل هجموني کوه د تل ته پراخ کی نو بیا د هورموز تنگای تر سوالندیرسی هغه طرف فشار لاندیرسی نو هغه د امریکایو د متحدینو د پارا د صادق د حکولو او وسيله ده, ده نو په دې سره بو چینایانو واسه پاکستان فرض مثال پاکستان بوخیو لکه د جران د دوا پلو نه یو یا امریکا به یو چین و د دو دوا تر منظر غلې ده الته چې امریکا دلته مسروفه و په جنگ کې چینایانو د دغه نه په غټه خصتو سره پنګونه وکړه په گوادر هغه کې په بندر کې امدا سي دي سپیک پروژه شروع کړه خو سي امریکا په په صغر ده مخالفت کيده چې کوم چ امنيتي وضعیت په پاکستان کې خراب عم دی یو لامل امداد چې د سپیک پروژه متضرره کی نو دا خو د دوی ترمن کشمکش بووی چې <تصفح> څنګه په خپل او امریکا څومره د سیمېزو هواډونو لپاره غواخ کیدلې شي کچيري دغه هواډونو رنځدکي ګل افغانستان سره اړیکه رغی او ته بند غواړي زکه په افغانستان کې چې دوه غټه هم غښتی دي افغانستان سره چې څومره دوه ډکه خيوي زکه ورتاړتیا لري اوس کچېره د هوادون را مختکیږي څومره امریکا دل پر غوښ کیدلې ګوره دا خپل امریکا مو ویل چې دا تروسپور دی بي اقتصادي په نظامی او په سياسي لهسب نه اړې کې اول رول لري نو تروا دغه پر منډیر وخت ډیر وخت پونه پام کې دی چی ما هدا عقل موږ دغه قدرتونو په مانس کې یو بلداسي وګاخو چې هغه موږ ته پاملرنه اضافه شي بل ای وسته پاره خو د چینم په دیپیږي موږ رډې رکامې کامې مرګرتیاوي کوي ډېر په صغر ده نشي کولای او کنا چین کول شي چې په وورس کې ټول د زموږ مملکت راشي خب چینم په دی دیپیږي د افغانستان یو تعداد ممکن دی د وسره جوړنۍ او دا یو تی داد افغانانم کدا شي دینورو هی ودونسره وسلوي په افغانستان کې خو 15 سال وخت کاله دلته په نظامی او په پوښتنې لی حاضرې مزيره مزيره جګړه شوې ده دلته نو د خلک کم ټول جنگي شي وي د خلک ټول پر رواني لحاظ مریضان شي وي د کول شي فقر د پکی چې زر ډیر زر جلب جذب کوي دا اوسمه امریکای نه روسیا او چین او ایران سخت په ویره کیدي چې مبادا په ایران کې مداخله ونه کوي مبادا په منځنۍ اسیا کې مداخله ونه کوي چې چین او روسيتا دواړو ته خطر زنګوندي دوی په ورور ور شي د خبري کوي یو ولایت امداد چې روسانو استخبارات رپورت په دې ور کړی دی چې موږ دوباره نه غواړو چې امریکا او دی غو متحدین دی په د افغانستان او دی غو شاهو خا کې استحکامات وکړي نظامی یا استخباراتي دا هر هغه څه دی چې دلته دی امریکينه امریکا د یوې د هیودونه کوي خو اسلامي امر ته داسيو فکر رمسته شوی دی چې نسیخوس وځي یو مثال دی او نه کباب دیم گزارينه کار اخلي ډیره زیاته موږ نه سمکنه صبر ته درته راګرځم احمد زای صاحب ول یو د څل لپاره د تاړتیا د چي لچین سره خي او جوړي اډی کوي ګوري اړیکه خو له ټولو هیوادونو سره غواړو او خياري کې غواړو دوه هم چینایان په منطقويلي حازواندي یا پنړیواله سطح باندې هم نظامی قدرت د قوت د او هم اقتصادي قوت دم مونږ کولی شو چې د چین له اقتصادي ظرفیت نه استفاده وکړو ځکه چې چین په نړیواله کچه باندې خي اقتصادي ظرفیت د او کولی شي چې مون قانوني دوي لپاره به تر اوسه یو سې یا مونږ تم یو سره راسی د دوهم د چین په واسطه باندې مونږ کولای شو چې لنوري نړۍ سره اړیکې راخو یعنی د چینای نو په واسطه باندې نور هیوادونه غاکه عربي هیوادونه دي ک نور هیوادونه دي چینایان په عربي هیوادونو کې د پیل حال لپاره خنفوذ لري او مونږ هم تاسو وینو چې ځینې منځګړې ته بونم دوی په عربو هیوادونو کې وکړه نو په ټول کې وګورئ چې چینایان کولای شي چې هم مونږ ته اقتصادي ګټه ورسوي او هم سیاسی غاټا دوه مو مسله دا چې چينایان لکه څنګه چې قدرت دا د کمزوري هوادونه یا نوې انکشاف شوی هوادونه ممکن زړه خې لکه څنګه چې چينایان او سپیرمنه لیدا دوی هم دغه یو عمل تر سره کړی دغه سب سچې دا مثلا د دوه دو فوکټو په واسطه اساس مونږ مخکې پرسمیت پیژندل شو دوه جور رسمي رسمیت پیژندل ټول عملیګامون دي یعنی دوه جور د رسمي رسمی رسمیت پیژندل ټول عملیګامون دي کوم چې به تر سره شي هغه تر سره کړي خو یو وازینه نه دا چې پاتي په سړي ډول باندې يا په مشخص ډول باندې دوی اعلان نه کوي چې موږ اسلامي امارات پر رسميت باندې پیژندې چې دغه روابط به د سیمه په هیوادونو باندې هم تاثيرات وکړي ممکن د سیمه هیوادونه محترمه کوي دوهمه مسله چې ډیر اساسي د هندستان د <تصفح> لچینې نو سره تقابل لپاره ممکن هندستان افغانستان تر مخه کیږي ځکه دغه قانونو يا انرژي ته د منځنیو اسيا انرژي ته هندستان ډیر ضرورت لري هندستان باید په افغانستان کې خپل نفوس فراخه کوي ځکه چې دوی هم منځنیو اسيا هیوادونو ته بدلارې حواله کوي او هم باید په افغانستان که حضور لري زکه چې له پاکستان سره کېري دوی مثلا یو بل مرحله مرحله ته تغليقي جنجال ترازی نو دوی په کولیسه پاکستان باندې درې نقطو نه فشار وارد کړي چې یو خصي د هندستان د شرقي هندستاني او بانيستان یو یاد منځيني آسیایي ودو نه دي نو په دې اساس باندې کېري هندستان را مختكيږي چې په دې ورزو کې د را مختکی دوی امکانات ډیر زیات دي په ادل ته کولوسو چې په اقتصادي رقابت کې د چينایان او د هندوانو له دواله زربیت نمونګه استفادہ او کوچاغه اقتصادي زربیت ته او دواله په سیمهې سیمې زکه باندې ښه اقتصادي او دونه دي چې مونږ د اقتصادي ظرفیت نه بیا استفاده کولای شو خو دغه استفاده کول ته یو ښه پالیسی مهمه ده چې مونږ باید پر دې پوسو چې په پو کومه ارڅه کې مونږ د دو دې استفاده کولای شو پوسیا سیاسي هغه په کومه بارخه کې مونږ ترې استفاده کولای شو په اقتصادي بارخه کې څنګه مونږ لدې استفاده کولای شو د لپاره مونږ باید یو پالیسی جوړ کړو په افغانستان کې باید سیاستون یا د وزارت خارجه حکومت سیاست مربوط د کارونو داسې پالیسی جوړون کېږي یو غوې باید پر دې باندې کار وکړي چې د دوغو هوادونو له دواړو برخو نه چې اقتصادي او سیاسي ظرفیتونه دي څنګه کولای شو چې استفاده وسه د روسي د لپاره څومره فرصت ده ځکه روسیا هم هغه هواد ده چې په کاراتو دا خبره کوي چې خایپ د افغانان اوسنی نظام سره تعامل ته ورسګي حتی پر رسميته پیژني ورس تلچین ایا روسیا به هم دغه ګام واخلي ګوري کوم شکل ماندی چې اسلامي امارت حکومت د دغه حکومت یعنی په نور نړي کې د شو شکل دی حکومت نشته یعنی بي سار اينه مختلف د نور هیوادونو روسان دلته امنیتی اندې خل لري یوی په دې هری کډی کې چې اسلامي اماره دلته بقا پیدا کوي هغه اسلامي دالي چې په نور هوادونو کې مثلا د منځنۍ اسیا په هوادونو کې د انصارو لاړه لده ممکن دا فعالیت پایل کې او لدوينه په الهام اخیستلو سره په منځنۍ اسیا هیوادونو کې جګړه پایل <سؤال> سي دوه هم مسله دا ده چې وګوي لا تر څه مشخصا په دې باندې متمن نه دي چې اسلامي اماره د مثلا د غرب له لاس نه راوتلې زکه دوی په کراتو باندې ویلي تاسو وريدي چې امریکا دا استعمالوي یعنی <سؤال> تملون کې امریکایان دي او دوی د ویری ویره لري چې روسان په پرین کې برلاسي دي یعنی په غرب باندې برلاسي دي تقریبا په 2020 کال کې 15 مليار امریکایي ډالر دوی ګټ کړو د اقتصادي درکنم دوی په دې هره کې دي چې غرب یو بلې جبهه ته ضرورت لري چې د روسانو په زيت باندې و کاروي چې د پاکستان په واسطه باندې د منځنی اسیا هیوادونه نه امن کول دي نو ډېر قوي امنیتی اندیکنې لري دغه امنیتی اندیکنې ته په کټل سره زما مطمئن نه مچ روسان د زر افغانستان تر امریکا موضوع هم ده د امریکا سره رقابت یا دا <متحدث> په ستاسو نظر د ګامپور ته زه لا تر اوسه مطمئن نه يم چې امریکایان د پدومره زر کې افغانستان ته راسي دا مسله چې مونږ ځین یو رادالک انتخاباتي برخم د دې لري امریکایانو د ډیر وخت په کار د ځکه امریکایان نشي کولای چې خپل خلکو ته دومره زړه قینات ورکوي ورکړی چې دوی د افغانستان ته راسي دا قینات نشي ورکولای ځکه دوی دلته په میلیارډونو ډالر مصرف کړي دلته دوی زواکونه وزل شوي د دوی د جینوتلی د دوی دلته د ملت جوړول په اساس متره کړي د دیموکراسي په اساس متره <متحدث> کړي چې هغه هیڅ هم نه لري او دوی نشي کولای چې پلان محاله کړي افغانستان افغانستان <تسانتر> ورو غرزيږي نو د روسانو اندېخني جديد او په کراتو کراتو یاد دي ډيره زیاته مراله خب جناب اکبري سفره حالا با اين اقدام چین حالا واکنش غرب چی خاطود خوشبيني وا يا هم رد مثلا خب جناب سائل صاحب بر غربيا مهم نيست كه کوم كشور با افغانستان نږدې ميشه کوم كشور با افغانستان تعاملات سياسي اقتصادي برقرار ميكنه چون تصمیم گیری هر کشور بر خودش است یکی بحث درون کشوری است یکی بحث بیرون مم. کشوری یا بحث کلانی است که در سطح دنیا است که چند سه تا قول سیاسی اقتصادی است که وقتی مسئله جهانی میشه با اینمی سه تا کشور تصمیم میگیرن حتی کشورهای هم تا کشورهایی که عضو دائمی سازمان ملل هستند با اول واسه ما فکر میکنم که این کشورهایی که امروز چراغ نسبی سبز با امارات اسلامی نشان دادن یا میخند که تعامل اقتصادی سیاسی داشته باشند یا سفارت خود باز کنند یا کنسولگری های خود باز کنند یا حداقل نماینده از افغانستان دعوت کنند خب این به نفع همین کشورهایی است که اونا میخوان که اقدام داشته باشند ولی تصمیم غربی ها چیز دیگری است غربی ها در واکنش به معرفی سفیر افغانستان در بیجینگ ممکن اینا یک مقدار حراز داشته باشند به از اینکه اون محبوبیت یا مقبولیتی که مثلا اینا در انظار بیشتر کشورها دارن یا مردم دنیا دارن به خاطر اینکه چون آمریکایی‌ها 20 سال به افغانستان حضور داشتن حضور بله. نظامی سیاسی اقتصادی داشتن به او اساس ممکن اینا یک مقدار حراس داشته باشند در دا این ای خصوص ولی ما فکر نکنم که مثلا اونا یک تصمیم بگیرند در برابر ازی که مثلا چرا سفارت چین به افغانستان واگذار کرد یا مثلا چرا سفارت شد دهلی به افغانستان واگذار کرد یا بعض کشورهای دور نزدیک افغانستان و در خصوص شما در این آخر شایدش هستین که یکی از رقبای چین امروز هندستان ایران به تازگی تلاش داره که روابط هند با افغانستان مستقمتر بسازه در قسمت اتصال منطقوی در خصوصی که قبلا سفارت کابل به با دهلی باز بود در یه آخر شما شاهدش بودن که اینا سفارت بسته کردن پس دوباره بعضی کشورهایی که امروز نزدیک با هندوستان هستن اینا کوشش دارن که پس دوباره سفارت به یا واگذار شود کنسولگری ها مثلا پس دوباره به اینا واگذار شود در این خصوص ما فکر میکنم که مق... یک مقدار شاید در راستا غرب دست و پاچه شد ولی هر قدمی که امارت اسلامی با کشورها نزدیکتر شوه منفیت از به افغانستان است نه به غربی و نه به شرقی یا نه به کشورهای دیگه به او اساس من فکر میکنم که خود امارات اسلامی کوشش کنه که یک پالیسی استراتژی نوینی را به پیش بگیره همان که بارها امارات اسلامی میگه که سیاست ما یک سیاست متوازن است با. بدون شک سیاست متوازن میتونه که افغانستان هم در سطح ملی هم در سطح بین الملل حداقل سیاست خارجی ش به اصطلاح دنیا مثلا معرفی بداره که افغانستان فعلا در حالت بسیار بحرانی است مثلا بحران اقتصادی است حکومت در حالت انزوای سیاسی است حکومت تا تنها کشور به بر دنیا به رسمیت نشناخته قانون اساسی وجود نداره حکومت به حالت سرپرست است با او اساس من فکر می که اگر خود اینا کوشش بکنند که در تمام دنیا مثلا در آخر شما شاید شستین که قرار است نشست سازمان ملل برای دومین بار برگزار کنه که در اون ممکن نماینده از آدرس افغانستان اونجا دعوت شه یا ای که دعوت نشه حداقل اینمی یک چراغ سبزی هست که امارات اسلامی امس لازم عرف بندل امس لازم قواعد بندل کنوانسیونیا و تمام اون موارد را که جهان امروز بالای امارات اسلامی صدا میکنه که مثلا شما با این موارد تمکین بگذاره این ما فکر میکنم که بستگی به امارات اسلامی داره اما طوری که مثلا با کشورهای همسایه خیلی روابط خوبی را برقرار کرده است مثلا با کشورهای ازبکستان ترکمنستان قزاقستان با اون طرف مثلا با روسیه با چین به تازگی که مثلا سفیر معرفی کرده است این خودش میتونه حداقل یک روزنه امید به امارات اسلامی باشه و حداقل یک روزنه امید به اون کشورایی که امروز که با امارات اسلامی داشته باشه. هر قدر امارات اسلامی پتانسیل یا ظرفیت خود در سطح منطقه برجسته و قوی بسازد اما قدر کشورهای غربی احساس خطر میکنند شاید اونها آیسای است به اصطلاح نرم شوند و اونها شاید یک مقدار اه، اه، تمکین بگذارند به خواسته های امارات اسلامی با اولاس من فکر میکنم که بر غربیا به معرفی سفیر ممکن هیچ کدام اثری نداشته باشه به با اونها چون همه امکانات امروز در اختیارشان است مثلا ناتو امروز در کنار ایالات متحده آمریکا و خودش یکی از کشورهایی است که به قول خودشان میگه نظم نوی دنیا را کنترل میکنیم با او اساس ما فکر میکنم که این خوشبینی ها خودش به امارت اسلامی بستگی داره که امارت اسلامی چطور میتونه که هم در بود داخلی هم در بود منتخبی، و هم در بود فرا چطور میتونه که یک سیاست تشکر. تحمل یا یک سیاست تعاملی رو به پیش بگیره که حد اقناع دنیا حاصل شود و دنیا آماده شود که به خاطر به رسمیت شناختن امارت اسلامی و امارت اسلامی هم بتونه یک نماینده دائمی در سازمان ملل داشته باشه خلک <سؤال> تشکر سمکرنس بخبروانو رور راټولو لړنی لړنی پختنی علاقلاند جوابونه غواړم ولرمه اوس دا چې لنه سیمه سره بلخره لنه نړی سره افغانستان د وصل په نکټې بدل شي په دغه برخه کې څړول یو سیاست تاړتياله مننه زه تر ټولو مهمه زکه دي چې مونږ په بار بار ویلې دي پرسنۍ کیچې راځي مونږ هغه م کورانای کارچی مونږ ورته ارتيال رچنه نه کړی هغه باید بوکو په سیاسي لحاظ د مونږ په ټوله نه کې یو حالت ارتياسته چې اول په سیاسي لحاظ دا کومونه ورونه او د مختلفو نه سیاسي افکار او خواندان دا راځي چې په یو ګټ پلاتفورم ته راځي کو راي ولو هغه به دیوی جرګې نه باید کار وخلوی چې په هغه جرګه کې هغه مهم مسایل شي هم د کور دینه نو ورتار ته اود او هم نړيوال <applause> سره نو وادي دی غو بیت په مقابل کې موږ بیت بدلی لاري ولټو چې ترسو غو ته ومته ټولو ته د قینات پړوي نو د دوه دې تړون تکمیل ته تا ارتياده د او د سیمه هي ودونو سره ینه چات څه دیمونه غوښتنې لري مونږ باید د ترامات کو چې د نړیوالو اصولو پر مبنا درنه ووغړی دا سينالک دوی چې په خپل فکر په خپل زور یا په فشار واري نو دا هر هغه څه دي چې مونږ د کور دنه جوړاونې تارتیا لرو او پاتې شپ بیرونی پالیسی هغه خو واځه فورمولونه شته دیغه فورمولونه به کار بخلو چې تر څو موږ یو حل لاري ته ورسو ډیر ځيته مانا حمزه صاحب ستاسو له نظر غوړه لاره غوړه حل لاره څه کېدل شي ګوري په نړیواله کچه باندې ډیر سیاسي تغیرات را روان دي یعنی سیاسي مادیلو یو څه تغیر کړی کتاس یوګورې دی ناټو د سازمان په مقابل کې بریکس راهمست کیږي اسرائیل چې د غرب یا د امریکایانو په بهرنۍ پالیسي کې ډیر مهمه او حماس مجاهدینو په برید کړي اوکرين چې روسان په ویراول اوکرين روسان برلاسي دي تایوان چینایان الته برلاسي دي نو په ټوله کې مونږ ویلی سو چې د غرب سیاسي نظام په پاشل کېدو ده او په نوې سیاسي نظام کې چې نووي سیاسي نه نه بل یو قطبینه په څو قطبینو باندې تبدیلی کې چې په دې کې ممکن یو اسلامي قطب هم راهمست شي منګوتاسي باید دلته دسی یو سیاسي اسلامي نظام را مایستکو چې کفرین نری نه اسلامي نری کچې زمون په با شکل باندې اسلامي نظام نه را مایستکوي هدي اقل چې زمون په مخالفت کې قرار نسی ډیر زياته مننه کوو اودان جناب اکبري صاحب از دید شما رائے حل در چیست جناب سائل صاحب شما شاهد شستین چې در خصوص افغانستان یک مثلث سیزولي شکل گرفته است یک طرف قضیه امروس مردمی افغانستان است یک طرف هم جامعه جهانی است و طرف دیگه هم امارت اسلامی است ما فکر میکنم که اگر امارت اسلامی یعنی یک پاسخ مثبت به خاطر به خاطر رفع نگرانی ها و به خاطر ختم این بحران مثلث سیزولی در نظر بگیره در نظر نگیره طبعا ما فکر میکنم که افغانستان یا امارت اسلامی بیشتر میره به حاشیه سیاست خارجی دنیا در گام بعدی که افغانستان سرزمین متنوع از اقشار مذابی مختلف است و امارات اسلامی کوشش کنه که یک سفره همدلی را به داخل افغانستان پهن کنه در اطراف این سفره همدلی همه اقوام که فعلا به داخل افغانستان هستند حتی کوچکترین اقلیت‌های مذهبی که فعلا هستند حتی ما بارها به با امارات اسلامی گفتیم او کسایی که امروز مخالف سیاست شما هستند مخالفین دان که امروز در بیرون از افغانستان هستند در سیاست چیزی که خیلی مهم است که ما دشمن دوست بسازیم با اونا صدا بلند کنین حداقل یک راهگشا شوین کونا در کنارتان بیا من فکر می کنم هر ازگاهی که یک اجماع ملی مبتنی بر منافع ملی افغانستان وقتی که به داخل افغانستان شکل بگیره مهم. و همه مردم افغانستان در کنار نظام یک مشت واحد باشند همه از یک تریبیون به حرفا مطمئن باشند که سایل صاحب نه شرقی کاری کرده میتونه نه غرب اونا باز به با ما نیازمندی پیدا میکنن چرا وقتی که تفرقه طبعا. اینجا باشه وقتی که مخالفت های سیاسی باشه وقتی که جدال های قومی باشه درس ها شگاف های اجتماعی به داخل افغانستان باشه طبعاً هر کدامشان هم موره ها و ظرفیت های خود دارن به واساس امیدوار که امارت اسلامی با درک شرایط کنونی با درک شرایط فعلی باید درک برسد که مردمش با غوښه بکش از سینې فراغت به قابل مردم داشته باشه و با خواستهای اصلی و کلیدی و حقوقی مردم افغانستان تمکین میگذاره مطمئن هستیم که ان شاء الله امارت اسلامي هم جایگاه خود پیدا کنه خیلی ممنون البته صدری واړو نه هر یو د حق او عدالت ګرمشه ډاکټر موین ګل سمګنی همدار از د سیاسي چارو شونون کې سمی الله احمدزي او د پوانتون لو استاد عبدالجبار اکبري نه یو دنیا مون نه د خبرونه ترغ لازم بلنه مون نه قدرمنه کتون کول تاسو هم مننه تربیه هیڅ چاري